د دې ژوي نوم دی کفتار او په انګلیسي کې ورته هینا وایي. د حیوان ته بېرحمترین ځکه وایو چې خپل ښکار په ډېر بېرحمۍ وژني. که تاسو زمری یا پړانګ لیدلی وي، لومړی خپل ښکار تر مرۍ نیسي. کله چې د ښکار شوي حیوان دمه وخته او مړ شو، نو وروسته یې په خوړلو پیل کوي. خو کفتار برعکس د خپل ښکار شوي حیوان غوښې په ژوندوني په خپلو تیزو داړو غوڅوي، ان دا چې کله یې د ښکار کلمې را ځوړند وي، خو بیا یې هم ښکار ژوندی وي. دا ځکه چې دوی په ژوندوني د خپل ښکار غوښې راشکوي او یا هم خوري. خو د ده یوازینی سرسخت دښمن زمری دی. دا ځکه هر چیرته چې زمریان اوسیږي، کفتار هم هلته حتما شتون لري او دوی د زمري څخه سخت هیریږي. خو کله چې پوه شي زمری تنها او یا کمزوری دی، نو دوی خامخا په هغه باندې حمله کوي. دا حیوان په هر محیط کې ژوند کولای شي، که سخته ګرمي وي، که سوړ ژمی وي، که ځنګل وي، که دښتې وي او که غرونه وي. د دوی وجود د هر ډول محیط سره خورا مقاوم دی. دوی ډیری وخت د نورو حیواناتو پاتې شونې خوري. یعنی کله چې نور حیوانات لکه زمری یا پړانګ یو حیوان وخوري او نور هډوکي یا لږ څه غوښه اضافه پاتې شي، نو هغه پاتې غوښې یا هډوکي کفتار خوري. خو سره له دې چې د نورو حیواناتو پاتې شوي خواړه خوري، خپله هم ښکار کوي. مثلا که دوی پوه شي چې زمري ښکار کړی او یوازې دی او د دوی تعداد زیات دی، نو دوی حتما په زمري حمله کوي. خو که زمریان زیات وي، نو بیا هیڅ کله دا جرأت نه کوي چې په زمریانو حمله وکړي. کفتار چې کله خپل ښکار محاصره کړي، نو ګرد ترې راټولیږي او حملې پرې کوي. تر دې چې ښکار شوی حیوان د پښو ولویږي او څملي، نو بیا که د دوی د کوم ځای څخه خوښه وه، د هماغه ځای غوښې خوري. په داسې حال کې چې هغه ښکار شوی حیوان به ژوندی وي او چغې به وهي. خو که کفتار ډېر وږي شول، بیا نو دوی په خپلو حملو کې شدت راولي او حتی په شریکه کولای شي یو وحشي غوایي په آسانۍ سره راڅملوي. حتی که ډېر اړ شي، په زرافه او فیل باندې هم حمله کوي. د مؤنث کفتار د حاملګۍ دوران 110 ورځې وي او کله چې خپل بچی دنیا ته راوړي، بچیان یې کولی شي سمللاسه هر څه وویني او غاښونه هم لري. که تاسو پام کړی وي، د پیشو بچیان یا د سپي بچیان چې کله دنیا ته راشي، نو دوی په لومړیو کې سم شیان نه ویني. سترګې یې ضعیفه وي تر څو چې د خپلې مور په شیدو تغذیه شي او ورو ورو یې خپل دید زیاتیږي او غاښونه یې هم راځي. خو د کفتار بچي چې دا څنګه پیدا شي، هم یې دید کار کوي او هم یې غاښونه شتون لري او حتی کولای شي په خپلو پښو حرکت وکړي او کولای شي تر یوه حده د خپل ځان څخه ساتنه هم وکړي. کله به مو د دوی چغې او اوازونه اورېدلی وي، داسې فکر به کوئ چې دوی خاندي، نو ځکه ځینې وایي چې دا ډېر بېعقله حیوان دی. خو داسې نه ده. په حقیقت کې دا ډېر ځیرک حیوان دی او کولای شي ځینې ستونزې هوارې کړي، ځکه دوی هم په خپله ډله کې یو مشر او یا د ګروپ مشر لري چې دې مشر ته الفا ویل کېږي. چې دا مشري یعنی الفا په زمریانو کې هم شته، په لیوانو کې هم شته، همدارنګه په پړانګانو کې هم شته، حتی په سپیانو کې هم الفا شتون لري. او د الفا معنا په خپلو انواعو تسلط، یعنی په خپله ډله کې غښتلی وي. الفا د خپلو همنوع څخه هوښیار وي. الفا د مقابل لوري یا دښمن تعداد شمیري چې پوه شي کم دی که زیات. که دښمنان ډېر وي، خپلې ډلې ته وایي چې شاتګ وکړئ او د حملې څخه ځان وساتئ. خو که پوه شي چې د مقابل لوري تعداد کم دی یا کمزوري دي، نو بیا د حملې قومانده ورکوي. خو بله جالبه خبره دا ده چې د کفتار مشر یا په اصطلاح پادشاه مؤنث یا ښځینه کفتاره وي چې نارینه یې هیڅ د نظر اجازه نه لري او نه واک لري. خو په دې حیواناتو کې د مؤنث او مذکر یا نارینه او ښځینه تشخیص ډېر ستونزمن وي، ځکه د دواړو تناسلي آله ورته سره لري. خو د ښځینه جسامت د نارینهو په پرتله غټ وي، یعنی ښځینه کفتاره نظر نارینه کفتار ته غټه وي او قدرت یې هم زیات وي، چې اصلي علت یې همدا غټوالی دی چې ښځینه کفتاره تل مشري په غاړه اخلي. یوه حیرانوونکې خبر دا هم ده، که چیرې انسانان نه وای، نو دې حیوان به ټوله نړۍ تر خپل تصرف لاندې راوستلی وای، ځکه دوی په هر ډول محیط کې ژوند کولی شي. نو له همدې کبله به یې نور حیوانات شاتګ ته اړ کړي ول. دا چې ومو ویل د کفتار رئیس ښځینه وي، خو وروسته له ښځینه کفتارې د دوی ماشومان په واک کې وي، یعنی په دوهم کتار کې د دوی بچیان په واک کې وي، یعنی واک یې زیات وي. په آخر کې نران دي چې بیخي کم واک لري.
یعنی کله چې دوی کار وکړي لومړی باید ښځینه وخوري، وروسته یې بچیان وخوري، بیا که څه اضافه پاتې شول نو بیا یې نران خوري، که پاتې نشول نو لوږه به تېروي. کله چې کوم وخت نارینه یې په کوم نظر کې مخالفت کوي نو د ښځینه له لوري وهل کیږي یا په اصطلاح مجازات کیږي، او که خپل اعتراض ته ادامه ورکړي د مؤنث له لوري حتی وژل کیږي هم. خو د کفتار غږ بیا بیخي بل ډول دی. داسې فکر کیږي لکه یوه شادي چې خاندي، خو دا خندا ته ورته غږونه یې اصلا د خندا یا خوشحالۍ معنا نه لري، بلکې دا په اضطراري حالت کې یا د ډار په حالت کې داسې غږونه وباسي. مثلا که دوی د یو زمري سره په جنګ کې وي او زمری یې حصار کړی وي نو په دې وخت کې هم دوی خندا ته ورته غږ وباسي. دوی بل ډول غږ هم وباسي. بله جالبه بیا دا ده چې د دوی نارینه هیڅ دا واک نه لري چې یو ښځینه کفتارې ته ورنږدې شي او جنسي مقاربت ورسره وکړي، بلکې د دوی ښځینه دا تصمیم نیسي چې کوم کفتار ورنږدې شي. کله چې یو کفتار د خپل مقاربت لپاره انتخاب کړي نو نارینه هیڅ حق نه لري چې انکار وکړي او د رد جواب ورکړي، کنه نو بیا به د ښځینه کفتارې مجازات کولو ته هم تیاری نیسي. دا حیوانات خالصه غوښه خوري. کله چې دوی ډیر وږي شي نو د دوی الفا یعنی رئیس یې امر کوي چې ښکار وکړي، حتی د سخت لوږې له کبله دوی په فیل هم حمله کوي. کله چې دوی ښکار وکړي او ښځینه او بچیان یې غوښه خوري، وروسته هډوکي پاتې شي چې نارینه بیا د هډوکو په خوړلو پیل کوي، ځکه هډوکي په اسانۍ سره هضمېدلی شي. د دې حیوان معده تر دې حده قوي ده چې حتی مرداره خوسا غوښه هم خوړلی شي او کولی شي په اسانۍ سره یې هضمه کړي. ما په لومړیو کې هم وویل چې دوی اکثره وخت د نورو پاتې شوې غذا خوري، دا ځکه چې دوی خرابه او فاسده غوښه هم خوړلی شي، یعنی که غوښه هر څومره خوسا او هر څومره بدبویه هم وي، ځکه چې نور حیوانات مرداره یا خوسا غوښه نشي خوړلی او نه یې هضمولی شي او نه یې د بد بوی تحمل لري. د حیواناتو پوهان وایي چې د کفتار د وجود د معافیت سیستم تر دې حده قوي دی که هر څومره میکروبي شیان وخوري بیا هم دوی په اسانه نه ناروغیږي. په آخر کې به دا اړینه خبره هم وکړم چې د دې حیوان ګټه یا اهمیت زموږ لپاره څه دی. یوه لویه ګټه یې دا ده چې دوی د محیط د پاکوالي لامل ګرځېدای شي، ځکه چې دوی مرداره او خوسا غوښه خوري چې نور حیوانات یې نه خوري، او په هر ځای کې چې دوی ژوند کوي هلته د خوسا یا مردارې غوښې بوی نه حس کېږي، ځکه چې دوی هیڅ ډول غوښه د ځمکې پر سر نه پرېږدي. د دې مرغه نوم دی کارغه، او د همدې مرغه د هوښیارۍ او په زړه پورې کارونو او ځیرکتیا څخه ځان خبر کړئ. د هر څه د مخه که چا تر اوسه زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو در سره سبسکرایب یې کړئ تر څو زموږ نور ګټور او په زړه پورې معلومات هم ترلاسه کړئ. کارغه هم د ځیرکتیا او هوښیارۍ له کبله چمپانزي ته ورته دی. چمپانزي یو ډول انسان ته ورته شادي یا بیزو ده او په افریقا کې شتون لري، او دا شادیان ډېرې هوښیارې او ځیرکې دي چې ځینې ساینسپوهان حتی په دې نظر دي چې انسان په لومړیو کې چمپانزي و او وروسته له همدې بیزو ورو ورو انسان ته بدل شوی. خو دا یو نظر دی. زموږ نننۍ موضوع د همدې شادي په هکله نه ده، بلکې د هغه مرغه په اړه ده چې همدې شادي ته ورته ځیرکتیا لري، حتی ځیرکتیا یې د همدې شادي نه هم پورته ده. دا مرغه کارغه نومیږي چې تور رنګ لري او ډېرې منفي خبرې په هکله کېږي. ځینې وایي دا شیطان دی، ځینې وایي دا د دوزخ نه راغلی، ځینې په دې باور دي چې دا بد شګون لري. مونږ هم چې کله ماشومان وو او کارغه به وچغېدلو بیا به مشرانو ویل چې دا بد شګون لري، خو دا ټول هسې خرافات او دروغ دي. او دا هم لکه د نورو مرغیو په څیر یو حیوان دی، خو یوازې فرق په دې کې دی چې دا مرغه بې حده هوښیار دی او همدا یې لامل دی چې ډېر مشهوره شي. یوه جالبه دا ده چې کله نر او ښځه یې سره یو ځای شي بیا نو د ژوند تر پایه یو د بل سره یو ځای ژوند کوي. د دوی عمر د 10 څخه تر 20 کالو پورې دی. هغه څوک چې د کارغه لپاره خطر وي او یا یې همدې مرغه ته خطر پېښ کړی وي نو کارغه کولی شي تر 5 کالو پورې هغه په یاد ولري او هیر یې نه کړي. که په مثال کې ووایو فرضاً یو کس یو کارغه په تیږو ولي او کارغه ته خطر جوړوي نو کارغه د هغه کس څېره تر 5 کالو نه هیروي او د هغه کس څېره یې په یاد وي، چې دا هم د همدغه کارغه د هوښیارۍ نښه ده. کارغان کولی شي د یو مهربانه انسان او د بدخویه او قهرجن انسان څېره وپیژني،
او له همدې کبله کولی شي چې پوه شي چې آیا انسان د ده لپاره تهدید یا خطر دی که نه. حتی که پوه شي چې یو کس د نورو کارغانو لپاره خطر دی، نو ژر تر ژره خپل نور کارغان د خطر څخه خبروي. کارغان د خپلې مښوکې څخه د لاس په توګه کار اخلي او ځینې وخت د همدې مښوکې پر مټ یو کار کوي یا یو څه جوړوي او یا هم یو څه ترتیب او منظم کوي. کارغان تل یو ځای ژوند کوي او تل یوه لویه ګله یا ګروپ جوړوي. کارغه د یو محیط لپاره ډیر ګټور دی، ځکه دوی هغه مضر شیان له منځه وړي او یا هم خوري چې د انسان لپاره مضر وي او یا خطر جوړوي. یعنی په کوم محیط یا سیمه کې چې کارغان شتون ونه لري، هغه سیمه د انسان لپاره خطر دی. کله چې یو کارغه مړ شي، نو نور کارغان عجیبه حرکتونه کوي. یعنی دوی ټول سره راټولیږي او چغې وهي. یعنی داسې معلومیږي چې دوی هم لکه انسان په خپل مړي خفګان او ویر کوي. بله جالبه بیا دا ده چې کارغان کولای شي د ځان لپاره وسایل جوړ کړي او ګټه ترې واخلي. مثلا دوی د چونجیو د خوړلو لپاره د لرګي څخه کار اخلي. یعنی دوی د لرګي څخه داسې آله جوړوي چې وکولای شي په هغه سره د خاورې لاندې چونجي په اسانۍ سره راوباسي او ویې خوري. او همدارنګه د نورو مشکلاتو د حلولو لپاره هم د وسایلو ګټه اخلي. نور مرغان دا کار نشي کولای. کارغان که پوه شي چې یو کس تعقیب کړی دته مشکل جوړوي او یا هم غواړي کارغه ونیسي او یو څوک یې څاري، نو په هغه ځای کې دا کارغه داسې کارونه کوي تر څو هغه کس ته دوکه ورکړي یا یې غلط کړي. په دې سره کارغه کولی شي خپل ځان وژغوري او پټ شي یا بلې خواته حرکت وکړي چې څوک پرې پوه نشي چې کارغه کومې خواته حرکت وکړو، ځکه د انسان دپاره یوې خواته حرکت کړی وي، خو د په حقیقت کې انسان غلط کړی وي. دی د هغه ځای نه بلې خواته حرکت کوي تر څو انسان ته دوکه ورکړي او ځان وژغوري. دا هم د کارغه د هوښیارۍ نښه ده. که کارغان تږي شي او په یو لوښي کې اوبه پیدا کړي او مښوکه یې نه ورسیږي، مثلا که یو بوتل پیدا کړي او په بوتل کې اوبه وي او د دوی مښوکه نه ورسیږي، نو دوی د خپلې مښوکې په مرسته وړې تیږې اخلي او په بوتل کې اچوي. که بیا هم د دوی مښوکه اوبو ته ونه رسیږي، یعنی اوبه ډېرې راپورته نشي، نو دوی کوښښ کوي چې نورې تیږې هم راواخلي او په همدې بوتل کې واچوي تر څو د اوبو سطحه لوړه شي او اوبه وڅښي. تاسو به هم په ځینې ویډیوګانو کې لیدلی وي چې کارغان ورته کار کوي. یعنی دوی په دې پوهیږي چې که په بوتل کې یو څه واچول شي د اوبو سطحه لوړیږي، چې دا هم د هوښیارۍ نښه ده. ساینسپوهان وایي د یو کارغه هوښیاري او ځیرکتیا د یوه 7 کلن ماشوم سره مساوي ده او حتی په ځینې مواردو کې له ماشوم څخه هم زیاته ده. دا ځکه چې شاید ماشوم په دې پوه نشي چې په یو بوتل کې د تیږې اچول د اوبو سطحه لوړوي، نو ځکه په دې کې د کارغه هوښیاري د ماشوم څخه زیاته شوه. که کارغه ته یو کس خطر پیښ کړي، تر ډیرو کالو هغه کس ته په زړه کې کینه لري او بد یې ترې راځي. دوی د خپل ژوند مشکلات په یوه ډیره ښه طریقه حل کوي. او د ټولو نه مهمه بیا دا ده چې کارغان کولی شي خبرې وکړي. شاید تاسو په زړه کې دا سوال پیدا شي چې ولې لکه د طوطي په څیر نه ساتل کیږي. هیڅوک نشي کولای کارغه لکه د طوطي په څیر وساتي، ځکه چې کارغه ته لږ موقع هم پیدا شي د همغه ځای نه تېښته کوي. په یوه تحقیق کې یو څو کارغانو ته په مختلفو بکسونو کې خوراکي شیان ایښول شوي وو او سرونه یې تړل شوي وو، او د همدې بکسونو ترڅنګ دوی ته هغه وسایل هم ایښول شوي وو چې کولی شي په مرسته یې د همدې بکسې څخه خوراکي شیان راوباسي. نو دوی وکولای شوای دا مشکل حل کړي او د همدې وسایلو په مرسته هغه خوراکي شیان راوباسي او ویې خوري. کارغان په ګډه کولای شي ښکار وکړي. کله چې یو کارغه مړ شي، نور کارغان سره راټولیږي، ویرونه کوي او په ګډه سره چغې وهي. او دوی په دې خاطر سره راټولیږي تر څو اصلي مشکل، اصلي ستونزه پیدا کړي چې دا کارغه ولې مړ شوی، آیا دا چا وژلی، که یې وژلی وي څنګه یې وژلی، تر څو دوی متوجه شي او د هغې ځای نه بل ځای ته لاړ شي. کارغان هم مختلف ډولونه لري چې ځینې بیا ډېر هوښیار دي او ځینې بیا لږ ځیرکتیا لري. لومړی څه چې د لړم د نوم د اورېدو سره ستاسو ذهن ته درځي، هغه د لړم خطرناکه نیش دی. په زړه پورې بیا دا ده، حتی هغه کسان چې لړم چیچلي هم نه وي، بیا هم د لړم د نوم په اورېدو سره یریږي،
یعنی سخت ترې ډاریږي. خو اوس هم په تاسو کې ډیری کسان د لړم په اړه ډیر نه پوهیږئ. خو زه به اوس تاسو ته د همدې لړم په هکله 10 جالب او په زړه پورې واقعیتونه شریک کړم او د همدې وړوکي حیوان په هکله به داسې په زړه پورې معلومات درسره شریک کړم چې نه مو تر اوسه اورېدلي او نه مو لیدلي. لومړی واقعیت دا دی چې لړمان بچي زیږوي. نور حشرات هګۍ اچوي خو لړمان برعکس بچیان زیږوي. دا چې لړمان مختلف ډولونه لري نو له همدې کبله د دوی د حمل موده د 2 څخه تر 18 ورځې پورې ده. د زیږیدلو وروسته بچیان یې د مور په شا پراته وي تر هغه وخته چې لومړی پوست یې لرې شي. وروسته چې کله دوی لومړی پوست یا پټوکی واچوي نو دوی د خپلې مور څخه بیلیږي. یعنی لړمان هم د مار په څیر پټوکی اچوي. دویم، لړمان اوږد عمر لري، یعنی تر ډیره وخته ژوند کولای شي. د نورو حشراتو عمرونه خورا کم وي، ځینې یې حتی تر 1 اونۍ پورې ژوندي وي. خو لړمان برعکس ډیر ژوند کوي او عمر یې اوږد وي چې ځینې لړمان آن تر 25 کالو پورې ژوند کوي. دریم، لړمان خورا پخواني موجودات دي. یعنی لړمان آن 300 میلیونه کاله مخکې هم ژوند کوله او داسې ویل کېږي چې دوی په لومړیو کې په بحرونو او اوبو کې ژوند کوله او وروسته ورو ورو دوی وچې ته راغلل او فعلا ټول لړمان په وچه کې ژوند کوي. څلورم، لړمان ډیر کلک او مقاوم بدن لري. لړمان کولی شي تر 25 کالو پورې ژوند وکړي او تر ټولو حیرانونکې الا دا ده چې لړمان کولی شي تر 1 کال پورې پرته له دې چې څه وڅښي یا څه وخوري ژوندي پاتې کېدلی شي او کولی شي 2 ورځې د اوبو لاندې ژوند ته دوام ورکړي په داسې حال کې چې دوی د وچې اوسیدونکي دي. یعنی یو انسان نشي کولی حتی 2 دقیقې په اوبو کې ژوندي پاتې شي. خو دا چې لړمان به حده کلک او مقاوم حشرات دي نو کولی شي حتی 1 کال پرته له خوړلو او څښلو ژوندي پاتې شي او په اوبو کې تر 2 ورځو ژوندي پاتې کېدلی شي. پنځم، لړم د تارکشو له کورنۍ څخه دی. دا هم جالبه ده او تاسو به شاید نه وئ خبر چې لړمان د تارکشې په کورنۍ پورې تعلق لري. تارکش هم ډیر ډولونه لري چې ځینې اوسني لړمانو ته هم ورته شکل لري. شپږم، مخکې له جنسي اړیکې لړمان ګډیږي. یعنی مخکې له دې چې لړمان سره یو ځای شي لومړی نڅا کوي. دا نڅا هغه وخت پیلیږي چې د لړم ښځه او نر غواړي یو بل ته نږدې شي. وروسته له دې چې د دوی جنسي اړیکه ختمه شي نارینه لړم په خورا چټکۍ سره له ښځینه لړم نه بیلیږي او تېښته کوي. دا ځکه چې ښځینه لړم کوښښ کوي چې وروسته له اړیکې نارینه لړم وخوري. اووم، لړمان په تیاره کې بریښي. یعنی کله چې دوی په تیاره کې ګرځي په اسانۍ سره د لیدلو وړ وي او خصوصا هغه وخت جلا نوره هم زیاته وي چې دوی پوست یا پټوکی اچولی وي. یعنی لړم هم د مار په شان پټوکی اچوي او په هغه وخت کې لړم هم هڅه کوي چې ځان پټ وساتي تر څو د خطر نه بچ وي. اتم، لړمان هر څه چې وغواړي ښکار کوي او خوري. لړمان د شپې لخوا ښکار کوي او دوی نور حشرات ښکار کوي او تارکش هم ښکار کوي او خوري او ځینې وخت د خاورې چونجي هم خوري او ځینې وخت چې د خوړلو لپاره څه پیدا نشي او وږي شي نو لړمان خپل بچیان هم خوري او په خپلو نوي زیږېدلي بچیانو هم رحم نه کوي او ځان مړوي. نهم، لړمان زهر لرونکي موجودات دي. لړمان په خپل بدن کې زهر تولیدوي او همدا زهر یې د لکۍ لخوا د نیش له طریقه په هغه وخت کې راوباسي چې ښکار کوي او غواړي خپل ښکار ووژني او یا هم د خپل دفاع په خاطر د بل موجود په بدن کې زهر داخلوي. لسم، ټول لړمان خطرناک نه دي.
دا چې تاسو ته لړم یو زهرجن او خطرناک ښکاري او سخت ترې ډارېږئ، خو داسې لړمان هم شتون لري چې هیڅ خطر نه پېښوي او چیچل نه کوي. لړمان 2000 انواع لري چې د هغې د ډلې څخه یوازې 25 ډوله لړمان چیچل کوي، حتی کولای شي د یو انسان د مرګ سبب وګرځي. د لړمانو زهر په وړوکي ماشومانو خورا اغیزه کوي، ځکه د دوی بدن کوچنی وي او کیدای شي ژر یې مړه کړي. دا 10 واقعیتونه د لړمانو په هکله. په نړۍ کې یوازې انسان دی چې خبرې کولای شي او یو بل په خبرو پوهوي. یعنی نور داسې هیڅ حیوان شتون نه لري چې خبرې وکړي او نه انسان په خبرو پوهولای شي. خو یو حیوان شته چې په خبرو نه پوهیږي، خو کولای شو چې په اشارو خبرې ورسره وکړو او پوه یې کړو. او دا حیوان د ځمکې پر سر تر ټولو هوښیار حیوان دی. د دې حیوان نوم دی ګوریلا. ګوریلا یو ډول انسان ته ورته بیزو ده او تر ټولو بیزوګانو غټه ده چې بیخي زیاته قوي ده. او ګوریلا ځینې وخت د انسان لپاره خطرناکه هم کیدای شي. یعنی کله چې غوسه ورشي نو په انسان حمله کوي او کیدای شي انسان له منځه هم یوسي. د دې بیزو DNA د انسان DNA ته ورته ده. ګوریلا یو له بل سره خبرې کوي، خو په ژبه نه، بلکې دوی یو له بل سره په اشارو خبرې کوي او یو بل پوهوي. یعنی په نړۍ کې بل داسې ځناور یا حیوان نشته چې یو بل په اشارو پوه کړي، بلکې یوازې ګوریلا ده چې د لاس په اشارو یو بل ته خبرې کوي. د ګوریلا د سر ماغزه د انسان تر ماغزو کوچني دي، سربیره پر دې چې له انسان څخه غټه هم ښکاري. ګوریلا هم د شکل له کبله مختلف ډولونه لري. یو وخت د کوکو په نامه یوه ګوریلا وه چې د انسانانو سره یې په اشارو خبرې کولې او د انسان څخه به یې د یو څه په اړه پوښتنې کولې. مثلا یو وخت یو چا ماسک اچولی و، نو ګوریلا د خپلې څښتنې څخه وپوښتل چې دا څه دي او د څه لپاره یې اچولی. لکه په انسانانو کې چې نر د ښځې په پرتله غټ او قوي وي، همدارنګه په ګوریلا بیزوګانو کې هم نر تر ښځې قوي وي، خو د دوی نر د ښځې په پرتله خورا قوي او خورا غټ وي چې بیخي زیات توپیر لري. تاسو یې هم دلته توپیر لیدلی شئ. ما په تیرو ویډیوګانو کې هم د الفا یادونه کړې وه چې په هره ډله حیواناتو کې چې کوم غټ یا قوي وي نو هغه د همغې ډلې مشري په غاړه اخلي. لکه په لیوانو کې چې دوی حتما یو مشر لري چې دې مشر ته الفا ویل کیږي. همدارنګه په ګوریلا کې هم الفا شتون لري، یعنی دوی په خپله ډله کې حتما یو مشر لري، خو د دوی مشر به هم غټ وي او هم به ډیر پیاوړی وي. د دوی الفا او یا هم مشر یوه بله نښه هم لري، هغه دا چې د دوی د مشر شا نقره‌ای یا سپین ته ورته رنګ لري. تاسو پوهیږئ چې ګوریلا څومره قوي ده او څومره بار پورته کولی شي؟ ګوریلا کولی شي چې 450 کیلوګرامه وزن له ځمکې پورته کړي، یعنی 2 برابره له خپل وزن څخه بار پورته کولی شي چې انسان د همدې نیم وزن هم نشي پورته کولی. تاسو کولی شئ د ګوریلا د بدن یا اسکلیټ او د انسان د اسکلیټ توپیر دلته وګورئ چې د دوی توپیر ډیر زیات نه دی. دا چې د دوی د بدن هډوکي یا اسکلیټ انسان ته هم ورته دی، نو بیا ولې ګوریلا د انسان په پرتله ډیره قوي ده او درون وزن پورته کولی شي؟ دا ځکه چې د ګوریلا هډوکی خورا قوي او کلک دی، او همدا یې لامل دی چې د دوی دا کلک هډوکی د دې لامل شوی چې دوی قوي او غښتلي وي. ګوریلا ګیاخواره بیزو ده، یعنی دوی وچه میوه او واښه خوري. ځینې وخت دوی غوښه هم خوري. په هر ځای کې دوی یوازې یو مشر یا الفا لري. ما تاسو ته ویلي وو چې د دوی د الفا شا سپینه وي، خو په یو ځای بیا 2 هغه ګوریلا بیزوګانې ژوند نشي کولی چې شا یې سپینه وي او غټه ګوریلا وي. که بیا هم د دوی سیمې ته بله قوي بیزو ورشي چې شا یې سپینه وي، نو د هغې سیمې د الفا سره به په جنګ واوړي او شدید جنګ به رامنځته شي.
دا چې سپینې شاوله بیزوګانې ډېرې مغرورې وي نو په اسانۍ سره یو بل ته نه تسلیمیږي او کله داسې وخت هم راځي چې د وخت تر مرګه یو او بل سره جنګیږي. په نورو بیزوګانو کې چې کله د بچو مور مړه شي نو نارینه بیزو د خپلو بچو ساتنه نه کوي او له هغه ځای څخه بل ځای ته ځي. خو په ګوریلا کې بیا برعکس، کله چې د بچو مور مړه شي نو د دوی پلار له دوی څخه پالنه کوي تر څو چې غټ شي. یو وخت کوکو ګوریلا د خپلې څښتنې څخه د هغې پیشو په اړه وپوښتل چې دا پیشو دلته څه کوي. بیا وروسته هغې ښځې همدا پیشو کوکو ته نږدې راوستله او وروسته د همدې کوکو د پیشو سره سخته مینه پیدا شوه او تل یې لوبې ورسره کولې او له ځان سره یې ګرځوله. د نړۍ خطرناکه او خورا ظالم حیوان. دا حیوان تمسا نومیږي او د پښتنو په ځینو سیمو کې د مگرمچ په نامه یادیږي او په انګلیسي کې د کروکوډیل په نامه یادیږي. دا حیوان ډیر وخت د زمریانو سره هم لاس او ګریوان وي. دوی هم په وچه کې اوسیږي او هم په اوبو کې، خو دوی په ډیر مهارت کار کوي ځکه دوی په اوبو کې ډیر ښه کمین نیسي. د دوی سرعت یا د منډو چټکوالی د وچې په پرتله په اوبو کې خورا زیات دی. د دوی سترګې ډیر عجیبه دي، یعنی سترګې د سر په پورتني ساحه کې موقعیت لري چې له دې سره دوی کولای شي ټول بدن یې په اوبو کې پټ کړي او یوازې د ښکار په نښه کولو همدا سترګې د اوبو په سطحه کې پاتې شي چې په دې سره نور هغه حیوانات چې اوبو ته نږدې شي نشي کولای په سمه توګه تمساح وویني. او د سترګو دید یې هم زیات دی چې د شپې لخوا په اسانۍ سره هر څه ویني. د دې خوله زیاته قوي ده، یعنی کله چې خولې ته کوم ښکار برابر شو نو دا ناشونې خبر ده چې ښکار یې په اسانۍ سره له خولې ځان بچ کړي. کله چې د دوی یو ځایوالی یا هم جنسي اړیکې وخت راشي نو نران یې یو له بل سره جنګ کوي او بالاخره یو یې بریالی کیږي چې ښځینه تمساح ته نږدې شي او جنسي اړیکه ورسره ونیسي. د جنسي اړیکې مخکې نر تمساح یو عجیبه او ډارونکی غږ وباسي چې د غږ له وجې د پښو لاندې ځمکه ریږدي او که په اوبو کې دا غږ وباسي نو حتی اوبه هم ښوري. تمساح خورا خطرناک حیوان دی چې په کال کې 1000 نفره د تمساح ښکار کیږي او مړه کیږي. تمساح تر 4.5 متره اوږدوالی لري او ځینې تمساحګانې ان تر 6 متره پورې اوږدوالی لري. دا حیوان ډیر وخت ګورخر او یا هم برک خره ښکار کوي او همدارنګه وحشي غوایان هم ښکار کوي. چېرته چې تمساح ژوند کوي هلته زمریان هم ژوند کوي او کله ناکله زمریان هم د تمساحګانو ښکار کیږي. آیا میږیان سږي لري؟ آیا میږیان غوږونه لري؟ میږیان څو معدې لري؟ د میږي په اړه داسې نور په زړه پورې معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ. طبعا چې زه د یو څه په اړه یوه موضوع انتخابوم نو خامخا هغه څه به ډېر حیرانونکي او جالب وي، نو ځکه میږیان هم ډېر حیرانونکي او په زړه پورې مخلوق دی. میږیان چې د پښتنو په ځینو سیمو کې ورته میږتون هم وایي. میږی د الله جل جلاله په مخلوقاتو کې یو ډېر عجیبه او حیرانونکی مخلوق دی او ډېر اجتماعي موجود دی. دوی د 110 تر 130 میلیون کاله پخوا هم شتون درلود او میږیان مختلف ډولونه لري چې ویل کیږي تر اوسه یې 12,000 ډوله کشف شوي او داسې هم ویل کیږي چې د میږیانو نور ډولونه هم شتون لري چې تر اوسه نه دي پیژندل شوي.
په ټولو کې د حیرانتیا وړ څه د دوی بدن دی چې ډیر عجیبه جوړ شوی. بدن یې لکه د یوې غوټې شکل لري، ډیره نری ملا، مخې ته 2 شاخونه یا ښکر لکه آنتن، او د دوی تګ یا حرکت کول دا هغه څه دي چې د خلکو توجه یې ځان ته اړولې. یوه جالبه خبر بیا دا ده چې میږیان غوږونه نه لري او میږیان یو له بل سره د فرومون په افرازولو سره اړیکه نیسي. فرومون یو ډول هورمون دی چې کله دا هورمون وشیندي نو یو بل سره په اړیکه کې کیږي او ځانونه سره پوهوي. د میږیانو په اړه بله په زړه پورې خبر دا ده چې دوی به حده زیات قوي دي. یعنی میږی کولی شي د خپل بدن 10 یا 15 برابره وزن پورته کړي. اوس راځو انسان ته چې انسان باید څومره وزن پورته کړي چې د میږي د قوت سره ځان برابر کړي. نو دلته باید ووایو چې انسان باید د خپل وزن 10 یا 15 چنده وزن پورته کړي. مثلا که د یو انسان وزن 1 کیلوګرام وي نو باید د 900 څخه تر 3500 کیلو وزن پورته کړي. یعنی یو لوی او چاغ غوایي او یا هم یو موټر پورته کړي چې دا ناشونې خبره ده او انسان نشي کولای چې موټر پورته کړي. بله جالبه، میږی سږی نه لري. سږي ته په انګلیش کې لنګ وایي او په پارسي کې ورته شش وایي. نو میږیان سږي نه لري ځکه چې د دوی د وجود دا وړوکی جوړښت د سږو لپاره ځای نه لري او دوی په بله شیوه د تنفس یا ساه اخیستلو څخه ګټه اخلي. یعنی د دوی په بدن کې داسې واړه واړه سروي شته چې له طریقه ټول بدن ته اکسیجن ورسوي. بله په زړه پورې بیا دا ده چې میږیان غوږونه نه لري. خو دا په دې معنا نه ده چې دوی به کاڼه وي او هیڅ به نه اوري، بلکې دوی د همدې شاخونو یا ښکرو په مرسته د غږونو موجونو ته متوجه کیږي او د همدې شاخونو ته ورته ښکرو څخه دوی د لاس په توګه هم کار اخلي او په مرسته یې خواړه خوري. بله حیرانونکې خبره دا ده چې په میږیانو کې هم د غلام ساتلو رواجونه شته. یعنی دوی چې کله د نورو میږیانو په ځاله یا کور حمله وکړي نو کله چې هغوی ته ماتې ورکړي نو هغه بندیان میږیان د دوی تابع ګرځي او اړ دي چې د دوی لپاره کار وکړي ځکه چې دوی په جنګ کې نیول شوي. میږیان 2 معدې لري. یوه معده یې د خپلو خوراکي شیانو د خوړلو لپاره ده او بله معده یې د ځالې د نورو میږیانو لپاره ده. یعنی دوی چې کله خپلې ځالې لپاره خواړه وړي نو په بله معده کې ورته ذخیره کوي. میږیان به تاسو ته هم معلوم وي چې ډیر زحمتکشه مخلوق دی. یعنی دوی تل د غلو یا خوراکي شیانو په ساتلو بوخت وي او د ژمي لپاره خواړه ذخیره کوي یا خواړه برابروي تر څو چې په ژمي کې هم وږي پاتې نشي ځکه دوی په ژمي کې بهر نشي راوتلی. او د میږیانو تعداد دومره زیات دی که په مثال کې ووایو هر یو انسان ته 1 میلیون میږي وررسیږي. میږیان هم د انسان په څیر د زراعت سیستم لري. یعنی دوی هم کرل کوي، ځینې تخمونه په خاوره کې کري. د میږیانو عمرونه هم فرق کوي، ځینې تر 2 اونیو ژوندي وي او ځینې بیا تر 30 کالو عمر لري. د میږیانو د ملکي عمر مساوي دی د دوی د ځالې د زړېدو یا ړنګېدو تر مودې. یعنی کله چې د دوی ملکه مړه شي نو د دوی ځاله هم له منځه ځي او دوی بله ملکه نه راولي او کله چې ملکه نه وي هغه کور یا ځاله ړنګوي. میږیان چې کله په خطر کې وي نو دوی د فرومون په نامه یو هورمون دی چې د سپرې په شان یې شیندي او نور میږیان خبروي. او میږیان چې کله خپلې ځالې ته خواړه وړي نو هلته یې په ډیر منظم شکل یو د بل تر څنګ ایږدي. او کله چې په میږیانو کې یو میږی مړ شي نو نور میږیان د خپلې ځالې څخه زر تر زره بیرون وباسي تر څو د هغه ساري ناروغۍ نورو ته انتقال نشي. میږیان یو بل په خپلو شاخونو یا آنتن ته ورته ښکرو یو بل پوهوي. تاسو به هم لیدلی وي چې کله 2 میږیان یو بل ته ورسیږي یا یو د بل سره مخ شي نو خپل ښکر یا آنتن سره وصلوي یا یو د بل د شاخونو سره موښي او په همدې مرسته دوی یو بل پوهوي. دوی د خپلو شاخونو څخه د بوی کولو کار هم اخلي او په مرسته یې غږونه هم صحیح کولی شي. او بل دا چې میږیان 5 سترګې لري. ځینې کسان فکر کوي میږیان چیچل نه کوي. داسې نه ده، میږیان هم د نورو حشراتو په څیر چیچل کوي
او ځینې میږیان کولی شي انسان ته ډیر درد ورکړي. او بله دا چې میږیان هم زړه لري او هم رګونه لري، خو په رګونو کې د وینې په ځای یوه بله مایع جریان لري چې هغه مایع د هیمولینف په نامه یادیږي. یعنی میږیان په رښتیا هم وینه نه لري، خو هم زړه لري او هم رګونه لري. او په میږیانو کې خورا زیات غله هم شته چې ځینې د نورو له ځالو خواړه پټوي، خصوصا هغه میږیان چې هغه غلامان وي. او د دوی ژوند هم لکه د انسانانو په څیر د کړاوونو ډک دی او خورا زیات جنګونه او حملې کوي. او کله چې دوی په حمله کې کامیاب شي او هغه سیمه تر خپل تصرف لاندې راولي، نو هغه نور بندیان چې د دوی لاس ته ورغلي یعنی اسیر شوي یا بندیان شوي، نو دوی هغه خپل غلامان جوړوي او تل به دوی ته کار کوي. د شاتو مچیو ټولنیز جوړښت. د شاتو مچۍ په ټولنیزو ډلو کې ژوند کوي چې په یوه منظمه او پرمختللې ځالې کې 3 اصلي ډلې لري. ملکه مچۍ دا د ځالې اصلي مشره ده چې یوازې د هګیو اچولو لپاره مسؤله ده. یوه ملکه په یوه ورځ کې تر 2000 پورې هګۍ اچولی شي. کارګرې مچۍ د خوراک راټولول، د کندې پاکول او د نورو مچیو ساتنه د دوی دندې دي. نر مچۍ دا بیا ډېره جالبه ده. دوی یوازې د ملکې سره جفت اخلي او له دې وروسته مري. د شاتو د مچیو په اړه ډېر جالب او په زړه پورې معلومات نور هم شته. مچۍ ټولنیزې حشرات دي. د شاتو مچۍ په یوه منظمه ټولنه کې ژوند کوي چې 3 اصلي ډلې لري: ملکې مچۍ، کارګرې مچۍ او نر مچۍ. هره ډله ځانګړې دندې ترسره کوي. یوه ملکه مچۍ له 2 څخه تر 5 کالو پورې ژوند کولی شي، په داسې حال کې چې کارګرې مچۍ یوازې 40 تر 80 ورځو ژوند کوي. نر مچۍ د جفت اخیستلو وروسته مړه کیږي. د شاتو مچۍ هوایي ډګر لري. د شاتو مچۍ د خپلو ګډو کارونو لپاره ډېر منظمه هوایي ډګر یا داخلېدونکي او وتونکي لارې لري چې د ځالې او یا هم د خپل کور خوندیتوب ساتي. د یوې کوچنۍ قاشقو جوړولو لپاره مچۍ باید شاوخوا 2000 ګلونو ته لاړ شي او له 10,000 نه زیات سفرونه وکړي. د مچۍ ټولنه په ګډه یوه غیر عادي هوښیاره سیستم جوړوي چې د ستونزو د حل سرچینو د پیدا کولو او د کندو د ښه والي لپاره کار کوي. د شاتو حیرانوونکې ګټې. شات یوازې خوږوالی نه لري، بلکې د زخمونو د ښه کولو، د ناروغیو ضد موادو او انرژي ورکولو لپاره هم کاریږي. د رقص یا ګډا ژبه. مچۍ د یو بل سره د رقص ژبې او یا هم د ګډا په ژبې اړیکه نیسي ترڅو نورو ته د خوړو موقعیت وښیي. شاوخوا 80% د نړۍ زراعتي محصولات د شاتو مچیو له امله وده کوي. موږ د شاتو د مچیو په اړه خبرې وکړې. راځئ خپله د شاتو ګټې هم تاسو ته ووایم. شات یوازې د خوړلو لپاره نه دي، بلکې د درملنې لپاره هم کارول کیږي. په شاتو کې داسې مواد شته چې د زخمونو ژر ښه کېدو کې مرسته کوي او د ناروغیو په وړاندې قوي ضد مواد لري. که مو دا معلومات خوښ شوي وي نو ویډیو حتما در سره لایک کړئ. زموږ د نورو معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل رازونه در سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان.